دې په دې خپل زور نشي کولی که چېرې دومره ګوڼ وي چې دغه کومه خپله د زخمي ده یا ګوړه ده دې دا په ځمکه لګولی شي او قدم پرې اخیستی شي نو بیا په دې باندې قرباني جایز ده او که نه داسې ګوڼ وي چې هغه بیخي ختموي نو بیا په هغې باندې قرباني چې کوم دی نو جایز نه ده یو په بیمار څاروي خو داسې بیمار چې هغه کې بیماري ښکاره وي هغه لاغر وي او مکمل طور باندې چې کوم دی نو هغه ختم شوي ښکاره وي نو په هغه باندې هم چې کوم دی نو قرباني دا جایز نه ده علاوه د دې نه تاسو ته مسایل بار بار بیان شوي دي ستاسو په علم کې هم شته خو بیا هم چې چاته څه مسله وي نو د قربانۍ د څاروي د اخیستو وړاندې ضرور چې کوم دی د علماو سره د پوهیانو سره رابطه کوئ بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو هغه څاروی اخلئ باقي دا نومونه اخیستل او دغه رنګې د ویښتان کټ کول چې دا د یکم ذوالحجې نه تر لسم ذوالحجې پورې چې کوم دی نو دا یو سنت مبارکه دي چې نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک وه دا به یې ناخیستل هغې مبارکو به دا فرمایل د نبي علیه صلات وسلام یو عمل و چې وایي کله هم د ذوالحجې میاشت به په نظر راغله آقا علیه السلام به وفرمایل چې وایي تاسو خپل نوکان او خپل ویښته وغیره دا مه کټ کوئ دا د صحیح مسلم حدیث مبارک دی لیکن یاد ساتئ چې دا عمل وجوبي نه دی دا عمل استحبابي دی یعنی دا واجب نه دی دا استحبابي دی که چا دا عمل وکړو الله به له اجر ورکړي که چا دا عمل نه کړو نه پې کفاره شته او نه پې باندې ګناه شته نه پې باندې ملامتیا شته هغې دپاره خپل شرایط دي لکه انسان لوکونه چې کوم دی دا 40 دن په حدیث مبارکو کې راغلي دي 20 دن راغلي دي چې تاسو به خامخا په دې کې چې کوم دی دکان به کټ کوئ بل نبي علیه الصلات وسلام مبارک فرمایي چې ان الله جمیل ویحب الجمال الله رب العزت جل وعلا ښایسته دی او هغه ښایست خوښوي انسان چې کله داسې پوزیشن کې وي چې نوکونه دومره غټ وي چې هغې ګردون یې لږ او بدرنګ ښکاري یا د سنت دومره غټ شوي وي چې هغه نه خلک ترې یېرېږي او بدرنګ ښکاري نو په دغه صورت کې دا شی واجب دی هغه استحباب کوي دا واجب دی نو بیا به ته چې کوم دی نو خپل سنت په دې کې چې کوم دی نو برابري او دې کې دواړه برابر دي یو انسان چې کوم دی نو هغه قرباني کوي که قرباني نه کوي خو هغه چې کوم دی نو که دغه پرهیز وکړي نو الله به اجر ورکړي نبي علیه السلام فرمایي چې من تشبه بقوم فهو منهم څوک چې د یو قوم سره مشابهت کوي هغه د هغه دی نو دې ته کې دا مشابهت د حاجیانو سره دی کوم چې هلته کېږي هغې باندې دا منئ نو هغې سره دا مشابهت دی هغې باندې موږ د پابندي به حل نشي کولی تر هغه وخته به قرباني وي کړې نو هغې سره دا مشابهت دی نو چې موږ کولی شي هغه وکړئ باقي پاتې د عرفې ورځې شوه د فتنې دور دی د اختلافاتو دور دی بار بار په دې باندې موږ خلک پوه کړي دي اوس هم د سوشل میډیا په ذریعه یا پرسنل کې یا اجتماعي طور موږ د خلکو د پوهولو کوشش هم کوو زموږ د عرفه او عرفه وایي څه ته په دې کې اکثر خلک چې کوم دی نو بیا یاره موږ د عرفې میدان چې کوم دی نو هغه هلته کې دی عرفه چې کوم دی نو یوه وي عرفه چې کوم دی نو دا صرف او صرف هلته کې په دغه کې وي په سعودي عرب کې وي نو عرفه بنیادي طور باندې نهمې ذوالحجې ته ویلی شي چې چېرته کې په کوم ملک کې په کوم ځای کې په تاسو باندې نهمه ذوالحجه راغله نو هغه چې کوم دی نو ستاسو عرفه ده په دغه ورځ باندې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک د روجې نیولو هغې مبارک امر فرمایلی دی ورځ عرفې په ورځ باندې حاجیان دا په میدان عرفات کې هغوی هلته کې وقوف کوي او د دغې ورځې متعلق چې کومې خبرې په شریعت کې موجود دي هغه ډېره واضحه دي هغه ډېرې زیاتې ښکاره دي په دې کې هېڅ قسم څه خبره نشته دی یوم عرفې تعین به شرعاً موږ څنګه کوو ګوره په شریعت کې یوم عرفات تعلق چې کوم دی نو دا د قمري میاشتو سره دی دا شمسي سره نه دی چې کومې میاشتې موږ وینو علما کیني کمیټي کینی د هغې سره دی نو د مقامي چې کوم میاشت وي د هغې مطابق د هر ملک دا مختلف کېدی شي سعودي عرب کې که چېرته رویت وشولو او هلته کې اعلان وشو هغه جدا دی زموږ په پاکستان کې رویت ونه شو دلته کې ونه شو نو دا جدا دی باقي دنیا ټول به چې کوم دی د خپلې رویت مطابق چې کوم دی نهمه ذوالحجه مناوئ بیا دې کې دا ده چې د غیر حاجي دپاره سعودي عرب کې چې کوم موجود نه دی هغه به څه کوي نو دې دپاره چې کوم دی نو دا فرمایي
معتبر قول دا دی چې زموږ خلکو دپاره غیر حاجي چې وي هغه به د خپل ملک د رویت مطابق د خپل ملک د رویت مطابق به چې کوم دی متفقه فیصله دا ده چې هغه عرفه کوي لکه زموږ عرفه دا د جمعې په ورځ باندې ده د زیارت په ورځ نه ده د جمعې په ورځ زموږ عرفه ده د خالي په ورځ زموږ د اختر دی نو چونکې زموږ علما په دې اتفاق کړی دی نو متفقه فیصله دا ده معتبر قول دا دی چې دا علما دي او دغه خلک دي د خپل علاقې مطابق چې کوم دی هغه خپل احتیاطي طور باندې خپل عرفه وکړي او خامخا دې یو سړي په زړه کې شبهات دي نو هغه د زیارت په ورځ رجوع نیسي د جمعې په ورځ رجوع نیسي او بلکې حدیث مبارکه کې هو د یکم ذوالحجې نه تر نهم ذوالحجې پورې حکم راغلی که بیا خامخا دومره تاسو تکړه او خامخا دې پسې خلئ نو نن نه روجې شروع کړئ نن دویمه ذوالحجه ده یو ورځ ته لکه تا شوه نن نه روجې شروع کړئ نن مو نیسئ سبا مو نیسئ بله ورځ مو نیسئ نو عرفه هم پکې راشي که ستاسو د پاکستان نه عرفه ده هم پکې راغله د سعودي عرب هم پکې راغله دواړه پکې راغلې نو ثواب درته ډېر ملو شو ډېر ثواب ملو شو خو موږ خلک د ثواب نه زیات چې کوم دی نو عذاب پسې ګرځو د ښو خبرو نه زیات چې کوم دی غیبت پسې ګرځو چغلۍ پسې ګرځو نو د دې د وجې نه دا هېڅ قسمه په دې کې چې کوم دی نو څه د قباحت او څه داسې د اختلافي خبره پکې نشته دی د هر یو ملک د هر یو وطن خپل علما دي خپل مفتیان دي خپل ریاست دی هغه څونه بلاد بعیده دي او بلاد بعیده کې مطالب له اعتبار دا معتبر دی د متأخرینو برابر دی چې د هر ملک چې کوم خپل کار دی بلاد بعیده هغه بلاد ته ویلی شي چې د کوم بلاد کې د مونځونو ټیمونه چې کوم دا بدل وي هلته کې مثال دلته نور راختلي هلته لا نور نه راختلي مثال موږ لګېد چې موږ لمونځ ادا کوو سعودي عرب کې چې کوم لا نه شوي نو د دې د وجې نه دا بلاد بعیده دي نو بلاد بعیده کې چې کوم دی د هر ملک دپاره اعتبار د مطالعو حاصل دی او دا متفقه فیصله ده دا زموږ امام اعظم ابو حنیفه رحمة الله علیه ده او د تمامو د متأخرینو په دې باندې فتوا ده زموږ د ټولو ته دا خواست زما چې په دې سیس کې په فتنو کې مه پروزئ او اکثر جاهل خلک دي د خولې نه داسې خبرې وباسي داسې الفاظ وباسي چې هغه عبادت پسې او د ارکانو پسې یو ټوکې مسخرې وکړي هغه په ځان پوهې د ایمان نه باندې خلاص شوي نو که تاسو کوم کسان وس لري نو هغوی د جمعې په ورځ باندې د عرفې ورځ ده روژه وساتئ او د خالي په ورځ زموږ اختر دی روان خالي او سبا خالي ده بل خالي ده انشاءالله زموږ اختر دی د هغې نه مخکې د جمعې په ورځ په دې علاقه باندې چا قرباني وکړه دا قرباني جایز نه ده دا قرباني بیا ختمه ده لکه مثال افغانیان دي کیمپونه دي هغوی چې کوم دی نو افغانستان سره اختر کوي اوس هغه خلک دي نو د هغې کېږي که د هغې سره د هغې کېږي خو چې هغې خو همیشه کې ورسره ابتدا نه ورسره کوي هغې باندې څه بیا قطعات نشته هغه ځای کې ته هم لاړ شه هلته کې اختر وکړه هلته کې چې کوم دی نو قرباني وکړه پروا نشته دی نو لهذا زموږ اختر انشاءالله العزیز رب کائنات په فضل و کرم الله دې موږ ستاسو نصیب وګرځوي خالي په ورځ چې په 7 جون باندې انشاءالله زموږ د لوی اختر ورځ ده او په 25 جون باندې جمعة المبارک باندې انشاءالله العزیز زموږ د عرفې ورځ ده او د جمعې مبارکې په ورځ د سحر د مانځه نه به تکبیرات شروع کېږي او 5 ورځې دا تکبیرات چې کوم روان وي دا به د 9 په ورځ تر مازدیګره پورې انشاءالله العزیز تکبیرات ویل کېږي هغه تکبیرات انشاءالله العزیز په جمع باندې وي نو په تیز اواز باندې په خاموش اواز ویلی شي نن سبا دومره چې وخت دغه روان دی چې په دې کې نه سره اختلاف کوي یا په دې ځای په مازه وایي یو ځل مو وایي درې ځلې مو یو ځای وایي نو دا صرف او صرف بانی دی د مسلمان د جنګولو لپاره د مسلمان د نفاق پیدا کولو لپاره په دې د تقسیمولو لپاره دا بانی دي حالانکه د دې په شریعت کې څه حیثیت د دې خبرې نشته حدیث مبارک یو پیرم راغلی دی دوم راغلی دی درېم راغلی دی یو پیره و یو پیره وایو کنه چې یو پیره ویل واجب دي درې پیرې ویل سنت دي یو پیره مو خامخا ویل واجب دي درې پیرې سنت دي نو واجب مو کو سنت مو کا او وجوب باندې عمل وکړه په سنت باندې عمل وکړه په استحباب باندې عمل وکړه استحباب کې دې زواج باندې ویل نو درېوار باندې استعمال شو او کله صرف یو پیره دی ویل شي صرف واجب دی او مستحب دی او سنت دی دا مساوات د دې کومه محروم شوي دې د وجه نه ذهن په کولو ساتي سینه په فراغه ساتي دا ټول د شرک مسلې دي الله رب العزت جل وعلا دې استاد د لوی اختر مبارک ورته نصیب وګرځي الله رب العزت جل وعلا چې قرباني اراده کړې وي الله دې قرباني رب کائنات ته ټول مشکور وګرځي او طاقت او توفیق الله تاسو ټول ته نصیب وګرځي واخر دعوانا